عام توگا ہوٹول نڑائی کی دا اوخانو موٹر سائیکلو دا گاڈو او دا اسنو منڈو مقابلی کی گی خود تائیلینڈ پر چمبوری صوبہ کے دا ہر کال پشان سخ کال ہم دا میخو دا منڈو یعنی بفلو ریس انعقاد شوے ہو کم کچی دا میخو مالکانو خپل میخو سرا برخا غستی وا او پا میخو سوارا دا منڈو دا سی خوندور منظرون خودی دی چکتون کی ورتا حیران پاتی شوی دی دغه مقابلی پا تائیلینڈ کی دا یو سل سلویخ کلون راسی کی گی حکم کی چی برے ترلاسہ کروں کو میخو مالکانو تا خصوصی ٹرافی اعزازی سرٹیفکیٹ او لس ذرا باٹ یعنی دری سوا ڈالر ہم مرکلے کی گی زکا خو پا دغا مقابلو کے زی اسی دن کی دیر پا مینا برخا اخلی دغا ریس لپارا پا خصوصی توگا دروج و فصل کٹ کے دونا پس کارندہ او خواری کخ میدان تیروی کم کی چی دا میخو سل میٹرا منڈو مقابلے کولیشی په دغه ریس کې برخه اغوستون کې لوبغاړي وایي چې دغه بفل لوریس مقصد پل یو سل سلویخ کال وړاندنې کلتور ژوندې کول دي او د هغه میخو شکریا ادا کول دي کوم چې طاقتور پی را کولو کې او د پټو نه ښه فصل ترلاسه کولو لپاره کاد را کولو کې زموږ مرسته کوي نو ځکه خو دغه مقابلو ته موږ پوره کال انتظار کوو یاد لري چې دغه مقابلو کې د میخو منډو نه علاوه د میخو پریډ او د مقابلې حسن هم انعقاد شوی و